کابل ښاروالۍ له لوري د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو د دفتر په مرسته د 22مې ناحیې د لومړي ګذر اړوند د بګرامیو په نوآباد سیمه کې د 964 مترو په اوږدوالي او له 2.5 مترو پورې په سور سره د 8 کوڅو کانکریټ چارې روانې دي. د کابل ښاروالۍ د برنامو او پروژو د تنظیم ریاست د معلوماتو پر بنسټ په دې پروژه کې د لښتیو جوړول هم شامل دي چې تر دې دمه یې 40% چارې مخته تللې دي او تر راتلونکې یوې میاشتې پورې به بشپړې او ورسره جوخت به د سیمې د اوسیدونکو سیمه ییزې ستونزې حل او ګڼ شمېر اسانتیاوو ته به لاسرسی ومومي. له ښاري اسانتیاوو څخه د محرومو سیمو اوسیدونکو ته پاملرنه د کابل ښاروالۍ لومړیتوب دی او په دې برخه کې په جدي توګه کار کوي. ټول جمله 964 متره طول لري او درې سړکه پکې غټ لرو چې هغه 1.5 متره سور لري او نور کوڅې مختلفې کوڅې دي چې په هغه کې 3 متره شامل دی، 3.5 متره شامل دی، 2.5 متره شامل دی. د شل کاله کې بسازي دلته هیڅ کار صورت نه دی نیولی. هم موږ له دې عمارت ته د دې هغه نه موږ ډېر زیات مننه کوو چې دلته اصلا دا پیسې ټولې د نورو خلکو جبو ته لګېدلې. ما اوس موږ کوڅې قیر کوي، د موږ اطفال، د موږ سرسره کلینیک ته په آزاد هغه باندې به لاړې شي. موږ ډېر مشکلاتو سره وو. حیوانان به ماته مکتب ته نه شوی تللی، سرسره به هم کلینیک ته نه شوی تللی. نو دا مشکل د موږ ټول حال شو. اوس موږ هم په شاري کې راغلو، هم په ناحیه کې راغلو. موږ ډېر مننه له امارات نه کوو. از امارات اسلامي ما تشکر میکنیم، شکرګزاري میکنیم که ما را د کار گرفت. دغه ما اینو منجه یک لقمنان که پیدا میکنیم، روزی حلال به مزن اولاد خود. دوی مسئله ای است کمی کوچا را بدر بر ما پخته کرد، قیرش کرد، دغه سمټش کرد. بسیار تشکر میکنیم از پیشتان.